جی مینوالو مونږ سره د دې ٹراؤٹ فش فارم پارک چې کوم دی او دا ہمالیا فش فارم چې کوم دی دا غي اونر عثمان علی صاحب ناست دی هغه نه به تپوسونه کوو او هغه نه به اولنې تپوس زمونږ دی چې څنګه د ده په زړه کې راغله پورې چې کوم یو غټ فش فارم و د دوی یو پارک و پارک هوټل و بیا د سیند نه راپورې د خوړ نه راپورې دې سره هم جوړ کړو څه د دوی په زړه کې راغله څه سهولیات دوی بیا موندو په دې پارک کې څومره سهولیات شته څنګه تا ته پوښتنه کوو پارک چې دی تاسو ته پته ده چې ٹراؤٹ پارک خپل یو نوم دی او هغه نوم چې دی هغه څنګه خلک وایي نان هی کافي نو دا ٹراؤٹ پارک دغه یو نوم کافي دی او دا ٹراؤٹ پارک چې دی دا په 92 کې جوړ شوی دی بیا چې دا پراګه د هغې نه بعد 2010-2013 کې بیا جوړ شو شکر الحمدللہ کہ میں پکی ناس ہوں لازم دے تو مدین ٹراؤٹ پارک تھے اور دا آگے سر ہوں گا ہماری جگہ جو چھو کہ ٹراؤٹ پارک کی وہ آگا دا آگے دا کامیابی نہ بات جگہ جی خلق دیر زیاد رہا جیتا اس سفت رہا کہ دا طول پاکستان دا گھٹ گھٹنا خلق مدین کرا جی اور بیا مدین کے ٹراؤٹ پارک کی دے جدی نم ٹراؤٹ پارک جگہ جو چھو کہ دل لے کے تا سفت رہا کہ ٹراؤٹ میان کی دی آگا خالص اور خالص کا ٹراؤٹ پارک میں جو لگے نو دا ٹراؤٹ پارک اسپیشلٹی دا دا چې دل نه خالص ٹراؤٹ مین ملوي او هم دل کې دادي چې بالکل لا یو او ځندی ملوي خلک راځي او په خپل هني سي او به دا وي د مخه دا پکې یو ګرم ګرم نو د دې هغه ٹراؤٹ پارک نوم چې دی هغه د دغه وجه مشهور شوی بیا دا غي نه بعد خبر دا چې سواد کوتا سواد سیم پته چې سواد کولې دې دی او الله پاک دې دا خپل حسن ورکړل دی او مدین کی بیا دا مدین خپل یو حیثیت ته زګه چې دلته کې چیل ویلې دا او چنکو دی بي سيګرام دی او غټ یو پدېمانه بي سيګرام یو ډنډ دا نو خلک راځي مدین ته او بیا مدین کی بیا دی طرفونه ته ځي او زبر بیا د حمالیا دا نه چې حمالیا ٹراؤٹ پارک یو هغه داغي دغه ډیر غټ مکه ډیر غټه ده خو خلک دونه راځي او دونه راتلو چې موږ مجبوره شو چې یاره بل یو ځای د هغې دپاره بل خامخا جوړ غواړي یاره فیملی خاص کر د هغوی دپاره یو محفوظ ځای نو دلته کې خاص کر هر ځای نه خلک راځي سړي او زنانه ګډ وړي نو موږ وایو چې یاره حمالیا یو بل یو دغه جوړ شو چې یاره هغې دپاره فیملی دپاره خاص کر یو جدا ځای نو دا د فیملی ځای دی دادا منوج رے اور پل ہر خلق کیا بھی مجن سواد کرا گئی اور ٹراؤٹ پارک کی نیلی گئی میں ٹراؤٹ پارک کی رہائشی زندہ کے خوف پلی سے منی نے دی اور خواہ ہٹو نے دی دو گو سوئمنگ پول دی اور تالابوں نے دی اگو دی اور دا دنگ دنگ گروں نے دی اور دا دنگ دنگ وہیں دی اور ہوا گانی دی اور خاص کر گیا زمین کے مجن پل چلے گئے پلی ہوئی سوچ سے کہ خلق رہائشی دیکھا عثمان علی صاحب تاسو وی چې ٹراؤٹ پارک نوې نوم نه دی ٹراؤٹ پارک مونږ چې څو نورو د دنیا په ګوټ ګوټ کې مونږ ګرځېدو په ټوله دنیا کې د پاکستان او د پاکستان سره سره په بهر ملکونو کې مشهور دی خاص کر تاسو کوم چې ٹراؤٹ پارک وو دې نتیجې ته مونږ ورسېږو چې کوم ٹراؤٹ پارک وو هغې دا پنډیانې دا قوم دا خلک دا سیلګري نشو برداشت کولی دې چې اضافه شوی ور سره باندې اضافه نو تاسو په دغه وجه باندې ہمالیا چې کوم دی نو هغه هم جوړ کړو دا راته وایي په ہمالیا کې تاسو سره روم خوراکي او نور څه سیستم شته زمونږ سره په دواړو هوټلو کې زمونږ سره هم رهایش دی دایې ته کمرې او ریسټورنټ دی چې خلک راشي او میان پکې وکړي او ریسټورنټ مزه والی زم فرق هم بدل نوم یې خو درې چې هغه خلک چې هغه زمونږ سره علم نه زمونږ سره پاتې کیږي نو او آج پلی خاص کر دے خلق دپلے چوی او دا زمین پسوات آئیں کم حالات رالی نو آغا خلق چی آغا اسی راجی او خپل روٹے اکثر راو گی ذری نراشی نو دا پارک نوم بدے ہوئے چرا خلق راشی او اسی خپل روٹے دیمو کی آجی بدلے چی چکریو لگے تین دی دا گینا من نو تکیسا لیو اندر تی رجیل
نو په دې وجه موږ دا پارک موږ خو دا پارک وجه دا چې دغه کې دغه دې چمنونه دي او د کې نسو غټونه دي دا تاسو ته پته ده چې ټراوټ پارک یا حمالیا ته په غټه مکه باندې جوړ شو نو دا هغه د وجه لکه موږ وایو چې نو پر هوټل یا زمونږ ذاتی پراپرټي ده خو بهر حال دا ټول خلک زموږ ورونه دي دا پښتانه یو که پنجابیان دي خو را دي چې د دې ایریا نه د دې میانو نه د دې پولنا او د یو ګونا او د دې څنګه د موږ نه دي مزه وایي جی مینا والو تاسو واورید د عثمان علی صاحب خبرې او د دې خبرې خو زما خیال لکه مونږ ټول غوایو چې څنګه دا پراپرټي د دوی ذاتی ده د دوی ذاتی ملکیت ته خو کله چې څوک نور پارکونو به نسبت د مدین د پارک نور پارکونو ته انټری کې د نکی دی نو دا غي سه انټری پی سی په ګټ باندې کس ولاړی اغه ویل سه توکنه اوس شي ولور کې انټری پی سی علی دلته انټری پی سی نشته محفوظ مقامات دي د زنانو د پارا د فیملی د پارا د ماشومان د پارا هم سوینګ پولونه د لوبو ځایونه جوړې ټالونه او بیا د بچو او د فیملی د پارا چې کم دی دلته کمرې هم شته مطلب دا ده چې پاتې کېدو د پارا دلته کمرې شته د ریاست پارا او محفوظ مقام شته د پښتو د رسم او د ریواج باقاعده دلته پابندی شته دلته حیا ده دلته عزت ده دلته د هغه خپل او د ثقافت او د پښتو ثقافت هم قدر کیږي زه شیر علی خان بشری خیل دنه د بل پروګرامه پورې اجازه غواړم خا دوا باندې درګی یو معیاري تعلیمي اداره د تعلیم سره سره د جسماني تربيت خصوصي تنظیم اعلی تعلیم یافته ټیچینګ سټاف قرآن او دینی تعلیم او تربيت خصوصي تنظیم د نرسری نا تر نهم کلاس پورې داخلي شروع دي هېډي پبلک سکول درګي مین جی ٹی روډ درګي رابطہ نمبر 03248448728